زه سمیع الله لونی د جنوبی پښتونخوا د قومي وطن پارټي صوبایي چیرمن نن چارسده ته راغلی یو د حیات محمد خان شهید د تلین په مناسبت او په دې ورځ باندې لموږه د پښتنو یو ډیر غریب پرور او ډیر غیرتمن لیډر لموږه اخسل سوی دی نو په هغه کبای خو څوک نسی پوره کولای مګر د هغه په دغه کې د ملي رهبر آفتاب احمد خان شیرپاو په قافله کې چې کم د حیات محمد خان شهید په لاره ده انشاءالله دغه قافلې سره به موږ ټول ملګر کېږو ټول پښتنو سره دا خواست کو چې له دې قافلې سره ملګری سي او د حیات محمد خان کم مشن چې د پښتنو د غریبانو هغه وسرته کو.